viață în acel de ordine proce English language în computer că mai tarat în tot spai mas și azeri. Îmi stare de timp topic ta pe MS Word și da apel topic ta rapter și hot topic na mașe mașe eu viață tot să dai ad grand der cum că ce ca cea de mir pe YouTube și tot ce când până mă ne tine subscribe pe nu subscribe că ce tot să po apă de mir de are video notification la serie. Ar si apel topic ta rapta în topic că când am isto sara pe insert și da. Păi în dacă parin mișto se pe shapes bun deja urit la shapes mișto de tăși de poreste mă revin în de mișto sara smart art ce de aia tăși de poreste mă revin. The smart art e de de poravi ce ca certă tăși designer nu e misar designing nășe că ai ioși presentation să ai nășe că ai e de pora tot sau chiar te pora pe word și dei doar dar tot la word și pe doar dar tera word și dei smart art vera ce uri zice e cu oajă sărătă tot sau chiar tipa designing și la ca misar că tot pe ioși ai viat de divide ca vei pe sehe se bune la ca mișto se misal de averi că academy de mișto sără ce kim doua cură sine și computer o language abia mișto divide ca vii presentation pe shekel și misal mișto se ce language și mișto ra enter cam de grammar de aplâncai și de aplâncai și de bia dat na mână computer mișto divide ca vii ce MS Word de MS Office na to care de cana de cură mișto se smart artist mă revii ia misal că tovar pe simple mișto sără ce kim pe sun se mișto sara water cycle și de water cycle sara ge mișto sara set ke li for example a se mișto se water vi rain și bia operate și cloud și dar ange mișto se de presentation pe sau ca kra și smart art sara ha smart art la gavale tarika se ce simple ve insert na bade ve roshi smart art ta pe smart art bande ve click hogi chikala bada bande click hogi e dena bada mișto sara dialog box roshi ce mukhtalif kisam designing și misal grupina de list liste vor am istos sara dagar si via misto sara process ce kim mes tost tot ușalo ce misal ke tor per water cycle și ya chemistry și ce nera se mera process die de por am istos da este mala vede na bada sorry da process de por este mari da cycle ce kim da misto se cycle și ce kim da water cycle de fo se shol gana de mختلف kesni relationship ola gushi de ce kim to tot to requirement mutabik ce kim tot pe char vi aga este mala filhal ar si mishto zdadi ka list che pa list che zdas ka che simple chikim to khwashi pa bune khali click ko kala ka horizontal blue list ro ya misal ke taur par mishto sarada chikim the bending picture ancient list khuda bune click ki che kala khuda bune click ko ke da to sara selection wo shi dadi ka pa sample che to ta wo shi dena bad simple dadi ka okay click ko ke okay bune când mișto se poate bun de click ochi este mișto sara das nam na smart art mișto sara already da de ca rolo. Uca sa da smart art via text mișto sna vori da de ca text licale te vei misal ke tor pe tesi tesi presentation ta ke to sara pe academy și ia misal to sara pe company și ia to sara pe dicona și ia to sara pe school și kim kim shine și kim kim shine ta highlight ta vei ca na zada de ca dinima da de ca masara pe text și pe awal și misal yo ke sam गावर लिखी कंप्यूटर पे लिखी पर टेक्स्ट से कलर लिखे खाली सिंपल पदा टेक्स्ट बंदे पे क्लिक के गाना पदा बंदे मिस्टर से क्लिक उकड़ो दादा दी कवर लिखा मिसाल के तौर पर कंप्यूटर प्रोग्रामिंग बियार सब डबल कसा एसी दे गए फिर कचेर तो ये कंप्यूटर प्रोग्रामिंग सारा ز پکچر یا سیټ کوم چې په پریزنټیشن شارو شي به سیمپل د دې کې په د سایت څخه کوم پکچر دا په دا باندې مشته سی کلیک وکي دا باندې می کلیک وکړو ای زار ته وی چې تو نیټ سره نه مثال مشته سوای پای اس باندې کړی د اس ار سی ورک اپ لاین تر رول لري ورک اپ لاین مقصد دا ده چې اس کا تو مثال نیټ نو یاد سره کمپیوټر شي چې کوم تو سره لوکیشن دا کوم ډاکومنټ سی ان ار وه سای شي ز سیمپل صرف تر وه نه دی یو پکچر ولا د ډیزرت ولا دینه بعد انزرت وایم ese mișto sara în simplu și da vei fără șochieji. Da de că bia text și vei for example, da de că mișto sara language adu. Da dreia mișto sara zioșo da doua și aina și bia da hat mișto se catcava și da de că ce pădă bune cala right click ok to da de că to sara da de că muhtalep kism option roșii ca pica olio gore edit text oaie font change shape ca vei gana. Da de că mișto se simple tășai că click keep कटकवीए दादी का ना और सी ओवर दे देता का चेर मिश्तो सदावी चे बिया मिश्तो सदा पचारी चे तो ये चे यार नेरा ज्योता पचार दी मोसर चे किम आइटम्स दी आज ज्योति शाइन आज ज्योति का ना इधे दे पूरा मिश्तो से सिंपल हाली दादी का लिकल वे वर्की मिश्तो सरावे मिसाल के तौर पर दादी का एड कवी हुए वो रिसाइज कवाश मिश्तो दादी का मिसाल के तौर पर मिश्तो सुई चे दावड़ा वी रहें दा
10 نمونه وړې د شي کنه او ها هایټ خبره مې تکړه چې کچېر هایټ څه جو تا ول غړې به پوز دا نمونه کلی پکا او کچېر وی چې یاره ز هایټ نه ویټ د پلن ولې مې څه څه کم وایې تا وایې به دا طریقه باندې او کته وی چې مو سره هایټ او ویټ په یو شکل شې دریمې بیا مې څه دې چې کوم کارنر دا د کونج دا اې دې ته وروشي دا کارنر باندې ودان دا چې ډریک کوي وی ماوس بٹن مې سی هني ولې دا ډریک کوي وړوي زیو ته وی په دا طریقه باندې که بیا مشته سیرته د دې کول چې فور ایگزامپل مشته سوی چې د چینج کول غوړي اټ شپ نه راځي تای شپ پینا وی رټ کوي کنه یا ته وی چې د لے اوټ چینج کوم لے اوټ مقصد څه شاید چې د تر چې کوم ډیزاین د دې چې د هم سره په داسې شکل شروع شي یا مثال کې تور پر چې کوم شکل تو ته خپل خوښي کې ولې د شي پریزنټیشن شه خوان در کو اغه رنگ ته سیټ کوا د دې کار سره مثال کې تور پر د سويچ ډیوایډ شي دا سمونه دا دی که په دامنې مشته سي کلیک دی نه دا دی کال دی مشته سره ولو دا غا مشته سي پاغه طریقه باندې وړه واشي دا یو دین داس نمو نه ورغلو دا مشته سي لږ کی داس نمو نه پرېږدي د شه ډیزاینینګ شي بیا کا چیرته ته وی آی چې زه دغه چینج کلرز کلرز به ته چینج کوم دا دی که ته کلر دی چینج کوې شه تو سره دې هر یو شی و تو سره غوښنه مون نه کلر ورسي کنه بیا ته چې مثال کې تور پر زدا دی که چې کیم بیسټ میچ پر ډاکومنټ ته داوي تا دا دي کوم چې سره مختلف قسم ډیزاینینګ کړای شي دا ډېر زیات نه سمای په کمپیوټر شو ځکه کولی صحیح دی کنه اې دې نه بعد بیا 8 بولټ په داسې مشته چې کوم مخه خبره مو کړې په داسې مشته سره کوای شي مثال کې تور پر هڅه چې کوم دي دا 8 بولټ بنا مشته سره 8 بولټ دا دي کنه هر سی ورته را دې سره چې د کوم مشته سره سپوتې کېږي او ورځي ته وای په سب ټایټل شي ورته کای شي مثال په لنګویج مشته سره دا دي کا ګرامر ورته کای شي کمپیوټر شه د دې کا مختلف قسم کورسینه ورکوای شي کنه درتي پرېږ دی بیا سی فارمیټ ته په فارمیټ شه مشته سره سیمپل چې کوم شي فارمیټ پر لوړې مثال کې تور پر ا سلیکټ کوا مو دا سلیکټ لو دا ما سلیکټ کړو چې کله یو شای سلیکټ کوي په کمپیوټر شه دا خبره ده کی چې بیا سره په یو باندې کلیک کوي او کچېره ته چې په کمپیوټر شه زه رینډم سلیکشن کوم رینډم سلیکشن ته شته وی چې مثال ګارډ ورډ سلیکشن یې کدا غا سلیکټ کوم اور سرا دا پوز گوشه دا دی سلیکٹ کوم بیا ته تو بل زی تر صدا سلیکٹ کوم اې دې پر مشته سی کنټرول مې پریس کړی وی کی بورډ دا پریس دینه کنټرول لکه مثال کې بدابونې مې کلیک وکړو اس کنټرول مو پریس نیولې دو بیا بدابونې مې کلیک وکړو په دامه کلیک وکړو درې سره مشته سلیکٹ کړو اس دا دی کا چې کیم شیپ سټایل دی دا ته بدلوای شي چې دا کیم شیپ مې شک کیم شکل یې دا غن دې ته مشته سی غا بدلوای شي او فیل شیپ فیل رنگ یې مشته سی ته فیل کوای شي دا دی غن دا ریډ کلر وی یلو وی کیم تو خپل خوښ وی بیا اوټلاینز چې کیم دې مشته سی دا سیټ کوای شي ور سره دې نه بعد شیپ چې کیم افیکټ سی دا لگاوای شي لکه هغه پکچر سیمپل هغه خبره دو ګلو دې دي سافټ ایجز دې دي بیا ول دې 3 روټیشنز دې دي کنه و دې نه بعد چې کیم ورډ اوټ سټایلز دا په لگاوای شي د دې کا چې د کیم ورډ زې مشته سره دل شي کې سی واټا وی دې مشته سپه درې مثال کې تور پر دا دې کې مشته سره دې کیم نه نه ورډز لیټرز په شلي کلی دې ته کسا مشته سمخ شاولې چې کیم کمپیوټر شلي کلی دې ته ټیکست وي او بل ور سره چې کیم مشته سره په انګلیش شي ویت الفابیټ سي او کمپیوټر په زبان شي د الفابیټ سا کریکټر دی کنه دین دا کریکټر مشته سره مختلف قسم ډیزاین ورکېږي او بدلې جوړسته دا او سیمپل مشته سره او دا د کې کیم ټیکست افیکشن دا دا مالډي ویری دی پکچر شو چې کیم په ټیکست شي دین دا مشته سره دا بدلې جوړ دا د کې چینجز ورسی په دا ټیکست شي دا د کې مثال کې تور پر داس نمونه او داس نمونه چې کیم ډیزاین تو خپل پاشي بیا ور سره ګلو اور کوي شي دی ټیکست ته د دې ګلو مشته سره کوي شي مور اپشن شي شي ارینج دی سایز دی سایز مشته ستر دی پر څنګه کلا کلا مشته دا سوي چې دا د کا ایگزیکټ سایز سره کرنا وړ جره مو ته دا فوکا چې د پلان کی چې د کیم اوټ مو ته په پیج باندې داس روانه چې د هغه اټ سمارټ اټ هایټ سیم راوي مثال 5 وی 4 وی 3 وی بیا امو ته بیک ته د دې تر سی هایټ باندې دا بیک سپیس وای از انچ 4 انچ ورکوم دا ډبل کوټ چې کیم دی د ډبل کوټډ مشته سي دي انچ ته پر استعمال وی دا دی کنه بیا مشته سره دا هایټ 3.3 انچ شو کنه په انچ نه ډیر کام شو کنه د یو انچ تقریبا دریمه حصہ رولا بیا سي مشته دا دی کې وی چې یارا دا دی کا مو ته دا 0.03 پوینټ یې کا اې دې نه بعد انټر وای اس هغه مطابق تو سره دا دی کا تې دین دا ډیر وړ شو لنته هاي دې مطابق مشته سره سیټ کېږي
او کوي چې نا هایټ مو ته تقریبا 8 ډبل کوټ دی دی نه بده بیا په ټیم باندې لون دی مشته سر کې دی دا باندې کلیک ا په دا مشته سر تقریبا 8 ډبل کوټ انټر کوي یز دی بیا مشته سر خپل زیته رول سمارټ آرټس دا مشته سر سمارټ آرټس شلا سبو مشته سه چې کوم امپورټنت ټاپک دا چارټ په چارټ باندې ولري چې دا چارټ ته شي د پرې سیمه لري کنه مشته سه لیدلی په کې ته به وکړې شې مثال دی یو شی ویلیو زيره وی کوم اول زیو ته ول دا مشته سره زيره په چارټ باندې ورتره د سکرین شاټ چې کوم دا سکرین شاټ شاټ په دا باندې شي چې ریری سبو به دا بل ټاپک پټا کوخلی سکرین شاټ مشته زيره پر استعمالوي دا دی چې مثال کې تور پر په کمپیوټر شي چیرته مشته سره دا سه حساب د چا امپورټنت ته وته وی چې ز خپل ډاکومنټ ته وروړل غواړم اې دې پر مشته سه صرف دا دی چې سکرین شاټ باندې وکلیک وکې دا دیگه میشته سی سکرین کلیپینگ وی وای اسی کلا سکرین کلیپینگ وای دا سی خړنا منو وشي تو سره سکرین چې کی ما حساب تو ته په چار وی امپورټنت وی ارو رمو ته دا دیگه مثال کی تور پر د ټوچ انګلیش لینګویج ان کمپیوټر اکیډمی دا مو ته امپورټنت تو زدار اورل ونه په دا باندې چې کلیک وکي ا دینه بعد خالی میشته سی دا وی دا اورل ورنه شي کسه دا پکچر دا میشته سره الریډی دا پکچر میشته سره غیروري دا پکچر ودا سره وری چې دا دیگه وی کلیک پو کې امشته سپیکچر شوی ان فرنٹ اف ټیکسټ چې کلا وای ولې بیا اته سره دا یو سی ور سی کنه ان فرنٹ اف ټیکسټ مې ولو ای سی ور اورو چې کیم زیته تا خپل ور دا امشته سره ټاپیکا ها اسمونه سره لا دورته رکی اجازه ته لا پامه